بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرانو ما سيدنا خداي مراولة تنجيس سياتون مشدي شباور الشب خير تريجي دوستان أقرباء ملقري جوز رشدي جوان دو زندگي هم شب خير ده تاسم شايس كارون شب خير دي بتلام وسعة رازو ده خير سره ده لمرية افتي آخر درس ده ګرامېټیک میتود باندې موږ تاسو په درېم درس کې بحث کړی و. درېم درس کې مو د ګرامېټیک میتود محاسبه کولو آپشن چې و یا د محاسبه کولو مرحله چې وه په هغه کې مو دوه دانې مثالونه حل کړله. خدای دې وکړي چې تاسې په غور سره هغه کتلي او پرکټیس مو ورباندې کړي زده کړي مو یي. نو راځو د محاسبې په لړ کې یو دوه یا درې مثالونه نن بیا د خیر سره حلوو او نهایت کوشش کوو چې توپیریز مختلف مثالونه حل کړو تر څو ډېرې طریقې ستاسې په اصطلاح په یاد کې راشي او ډېر ډولونه د کلکولیشنز یا د محاسباتو تاسې وکولی سي. راځم په محاسبات په د محاسبې دپاره ما تاسو ته یوه خبره په تېر درس کې کړې وه، هغه دا په ګرامېټیک میتود کې چې کله موږ ته یو سوال راکوي په دغه سوال کې باید موږ تاسې ټولې مرحلې د ګرامېټیک میتود په نظر کې نیولې وي چې ټول یې سرته رسېدلي دي، یوازې یوازې د محاسبه کولو اړخ یې پاتې دی. په محاسبه کې نو چې موږ څخه څه شی غوښتی دي د هغه د پیدا کولو دپاره مختلفې لارې چارې موږ تاسې کاروو. اوس په دې مثال کې د یو کیمیاوي تعامل په جریان کې 0.58 ګرامه نمونه په مصرف رسېدلې انالایټ دی. صحیح خبره ده، انالایټ دی، مرکب نامعلومه دی، د مرکب مالیکولي فرمول او په اصطلاح کتله او هیڅ شی موږ تاسې نسو پیدا کولی نه لرو، ځکه چې موږ ته وایي وایي د یو کیمیاوي تعامل په جریان کې نمونه یا انالایټ 0.5 ګرامه په اندازه په مصرف رسېدلی او د باریم د یوې مالګې ګورې، د باریم یې د یوې مالګې یعنې رسوب چې دی د باریم یو مالګه ده، یا به باریم کاربونیټ وي، یا به باریم سلفیټ وي، یا به باریم هایدروکساید وي، یا به داسې ورته یو بل مرکب وي د باریم، خو آیون معلوم دی چې آیون به دلته څه شی وي، باریم وي. د باریم د یوې مالګې رسوب څومره لاسته راغلی دی؟ 0.5450 ګرام په اندازه رسوب پرسیپیټیټ یا رسوب دومره لاسته راغلی دی. که چیرې د تعامل پکتور یعنې اپ مساوي په 0.25 سره، نو تاسو د باریم د آیون فیصدې پیدا کړئ. د باریم د آیون فیصدې غواړو کچیرې د 0.5450 ګرامه نمونې په مصرف سره رسوب 0.5450 ګرامه لاسته راغلی وي او په تعامل کې اپ یا پکتور دومره وي، نو موږ به د باریم د آیون فیصدې پیدا کوو. د آیون د فیصدې دپاره موږ تاسې یو فرمول لرو، زه درته تشریح کوم. د همیشه دپاره داسې مثالونه موږ تاسې په دغه فرمول باندې حلوو. آیون د آیون فیصدې مساوي کیږي په صورت کې چې لیکو په صورت کې په فرمول کې موږ تاسې ویټ آف پریسیپیټیټ لرو. ویټ آف پریسیپیټیټ، ویټ آف پریسیپیټیټ، پریسیپیټیټ خو نو تاسې پیژنئ نه، پی آر ای به زه ولیکمه، نور ضرورت نشته چې ټوله ولیکم نه. ویټ آف پریسیپیټیټ ضربې
ويت اب بريسيبيتيت يعني ده رسوب وزن بسرعه لكو ضربوي ده اب سره اب ما پتی درس کی تاسو تشریح کړی دی چې اب چې دی د تعامل پکتور دی او تعامل پکتور څنګه لاس ترازی هغه ما تاسو تشریح کړی دی اوس نو چې پیسې دی د نظر بسل کله ایون مقدار پیدا کوي بیا د اصل چش کوو نو ور ضربو چون چې موږ تاسو غواړو چې پیسې دی پیدا کو نو په دې خاطر باندې دلته سل په صورت کې ور ضربو په مخرج کې شلیکو ویټ اپ انالایز د نمونې کتله ویټ اف انالایز دا په بل شکل هم لیکل کیږي دا مساوي کیږي په کې دیسې تاسې یو ځای داسې فرمول بیا ووینئ نو بیا ما ورته ورخطا کیږي د پریسیپیټیټ کتله چې ده د الفا د سمبول په واسطه باندې ښول کیږي الفا د رسوب کتله ده ضربي اب چې دی اب خو نو پیژنئ چې د تعامل پکتور دی د تعامل پکتور مو څنګه پیدا کوئ د ایون کتله تقسیم پر د پریسیپیټیټ پر مالیکولي کتله باندې ضربي سل په مخرج کې دا په W یا په G سره شول کیږي ډیر وخت G ما چې په کتابو کې لیدل دي ډیر وخت G نو ما هم دلته چې شته دراوړه G درته راوړل او اوس ډیر اسانه موږ کولای شو چې د باریم د ایون پی سي جی دغه فرمول نگاه څخه لاس ته راوړو ګوري د الفا قیمت موږ تاسو لرو د الفا قیمت د الفا قیمت د پریسیپیټیټ کتله ده د پریسیپیټیټ کتله ده لرو او بل اف هم لرو ګوره دا د اف قیمت دی اف تاسو وینئ نه اف قیمت هم لرو او د جی قیمت هم لرو د جی قیمت هم لرو صحیح ده نو په دې اساس باندې موږ تاسو داسې ویلی شو چې د باریم د ایون د باریم ایون نو څنګه ایون دی مثبت دوه اکسیدیشن نمبر لري د باریم د ایون فیصدي په دغه سوال کې مساوي کیږي په د الفا پر ځای د الفا قیمت د رسوب قیمت یعنی د رسوب قیمت څو دی 0.5450 ګرام ضربي پکتور څو دی 0.25 0.25 ضربي سل صحیح ده دا د کمپیوټر د ماوس سره زمينه کې مشکل لرم خیر آینده کې به شاید سره بلد سم ډیر په کنټرول کې نه دی خو خیر تاسو زړه ته ګوري نو په مخرج کې موږ تاسو جی لرو د جی قیمت موږ ته معلوم دی د انالایز قیمت 0.5400 دی نو ته یې کوم 0.5400 گرام اخو دای گرام با دی گرام سر چش سی ختم سی دا با مساوی سی اوس په صورت کې دا 0.5400 ضرب کی په 0.25 کی هغه په سل کې په ضرب کی او په مخرج کې په 0.5400 باندې تقسیم کی دا به زه تقسیم کما تقریبا 0.5450 0.5450 ګرام ختم شوی نه او اوس نو یوازې پیسې دا نه پاتې ده زموږ تاسې سوال حل شو
سلور بنزوس أشاري شبارس بيسادة د باريوم أيون با بيستلا بداغة بريسيبتيت يا رسوب كي وجود لري أو يا داغة داغة تخبا تشتمي جدا بانالايت كي با سلور بنزوس أشاري شبارس بيسادة باريوم أيونونا شتون لري ښه په دې کې بیا زه د بیا درته تشریح کوم الفا انالایټ د الفا قیمت چې دی د پریسیپیټیټ یا د ویټ اف پریسیپیټیټ دی چې دلته درته لیکلې دي او اف فیکتور دی د اف د پار فورمول خو ما تاسو ته لیکلې وو خو بیا هم زه به یو ځل بیا ولیکم اف مساوي کیږي په اف مساوي کیږي په چې سره اتومي کتله د ايون اتوميك ماس اتوميك ماس اوف ايون صحیح ده اتمیک ماس اف ایون پر چیش بانجی پر مالیکولر ماس بانجی مالیکولر ماس اف molecular mass of precipitate يعني الفا صحیح سو موږ داسې کولی شو چې پنک دغه دغه د تعامل فکتور داسې لاسته راوړو چون چې دلته زموږ ته ضرورت نه و چې د تعامل فکتور لاسته راوړو تیار یې فکتور راکړی و نو ما په فورمول کې فکتور واضح کړي که چېرې داسې یو سوال موږ ته راکول شوی وي چې په هغه کې فکتور نه وي راکول شوی نو دغه لارې څخه موږ کولی شو چې د اف قیمت لاسته راوړو راځم د خیر سره بل سوال سوال ته په دې سوال کې ګورو چې دېرش فیصده پیرس سلفایډ په مصرف کېدلو سره دېرش فیصده پیرس سلفایډ په مصرف سره رسېدلی دي 0.5 ګرامه د باریم سلفیټ رسوب لاسته راغلی دي د تعامل په شروع کې د نمونې مقدار پیدا کوي ګوري دا پیرس سلفایډ چې دی دا د هرې بلې مادې سره د هر ایجنټ سره چې یوځای سوی دی خو یوځای سوی دی موږ ته یې رسوب 0.5 ګرامه باریم سلفیټ لاسته راکړی دي او هغه نمونه چې د پیرس سلفایډ موږ یوځای کړې وه د سل فیصد څخه یې دېرش فیصده په مصرف رسېدلې ده اوس موږ وایو چې دا دېرش فیصده چې په مصرف رسېدلې ده نو دا سل فیصده نمونه چې ده یا ټوله نمونه موږ څون اول راخیستې ده چې اویا فیصده یې پاتې ده او دېرش فیصده په مصرف رسېدلې ده دغه ټوله نمونه نو څون د کتله لري د دې د پیدا کولو لپاره اول لازمي خبره دا ده چې موږ به دا پیرس سلفایډ داسې یو ایجنټ سره یوځای کوو چې موږ تاسو ته چش په لاس راکي باریم سلفیټ په لاس راکي نو زه داسې لیکم فرض کړئ یو معادله ترتیبوم دا یو بلا خو پیرس سلفایډ انالایټ خو لیکم اف ای اس جمع دا یو ځای کوم که چیرې د باریم کلورایډ سره زه پیرس سلفایډ یو ځای کوم نو باریم سلفیټ ورڅخه خلاص تر اتلای شي راسی وی ګورو باریم کلورایډ بی ای پکوسکی سی ال او 2 دا کلورایډ څونه من پی یو چار لري باریم مثبت و چار لري دین دا بټ کلورایډ په ټوله په څوکی زر په بدو کې به زر دا باریم کلورایډ مرکب سو د ایجن په صفت دلته په دا معادله کې کاروم دا چې ورسره یو ځای کو په نتیجه کې به چې شي جوړ سي باریم د دغه سلفر سره او د درې اکسیجن سره باریم د څلور اکسیجن سره باریم سلفیټ به جوړ کی
باريوم سلفيت او ورته ګوري باريوم سلفيت بي اي اس او څلور اس یو دی بي اي یو دی او څلور ده هلته په خپل ورته ګوري دوه اکسیجن دوه دوه څلور اکسیجن بس څلور څوله کلورین دوه دانې دي دا دوه کلورین به د اف ای اوسپنې سره یو ځای شي اف ای کلوراید به جوړ کړي د اف ای کلوراید سره موږ کار نه لرو ځکه چې موږ رسوب څوک وو باریم سلفیت وو سی ایل دوه موږ رسوب دغه شی وو ښه اوس نو په دې ځای کې باید موږ تاسې ته کتلې معلومې شي د باری د اف ای سلفایډ کتلې ته ګورمه تقریبا د اوسپنې کتله شپږ پنځوس ده دو دېرش او شپږ پنځوس دو دېرش د سلفر کتله ده یعنې د اف ای سلفایډ چې موږ تاسو غواړو چې کتله پیدا کړو نو موږ لیکو چې اف ای څونه کتله لري شپږ پنځوس پنځه پنځوس اشاریه یو نوي داسې ده تقریبا موږ تاسې بیا شپږ پنځوس ونیسو صحیح ده شپږ پنځوس ای ام یو ده جمع سلفر څومره کتله لري دو دېرش دا یې دو دېرش اوس دا دواړه سره جمع کړي څو به لاسته راشي شپږ پنځوس دو دېرش پنځوس دېرش دا یې اتیا شپږو دوه دا یې اته اتیا اته اتیا د یوه مالیکول فیرس سلفایډ کتله شوه نو یو مول به اته اتیا ګرامه شي باریم سلفیټ تی حساب کو باریم یو سل اووه دېرش سلفر دو دېرش دو دېرش اووه دېرش دا یې نه دېرش دا یې نه شپېته یو سل نه شپېته او اوس نو څلور شپېته د دا څلور اکسیجنو لپاره واچوي یو شپږ شپږ دوه شپږ دولس دا یې دوه سوه شل دوه سوه شل دا یې دوه سوه نهویشت دوه سوه نهویشت په څلور دا یې دوه سوه درو دېرش صحیح ده دا خو مخکې موږ تاسې فکر کوم په تېر درس کې موږ تاسې ویلي دوه سوه درو دېرش باریم سلفیټ دوه سوه درو دېرش دلته بیا تاسې ورته ګورئ معادله توازن ده یو مول فیرس سلفایډ په مصرف رسېدل دي یو مول باریم سلفیټ یې لاسته راکړل دي موږ داسې ویلی شو چې دا اته اتیا ګرامه دا اته اتیا ګرامه دا د لیکمې دا اته اتیا ګرامه فیرس سلفایډ په مصرف کېدلو سره دوه سوه درو دېرش ګرامه دوه سوه درو دېرش ګرامه باریم سلفیټ لاسته راځي اوس که چیرې موږ ته باریم سلفیټ صفر اشاریه پنځه ګرامه لاسته راغلی د رسوب کتله یې صفر اشاریه پنځه ګرامه موږ لاسته راکړې ده وه نو موږ به وایو چې دلته فیرس سلفایډ به څومره په مصرف رسېدلی صحیح ده اوس به موږ راولاړ شو داسې به وکړو څنګه به وکړو دا به طرفین وسطین کو یعنې داسې به ووایو چې اکس مساوي کېږي په صفر اشاریه پنځه ضرب اته اتیا دا به څو شي څلور څلوېښت به شي نه صفر اشاریه پنځه ضرب اته اتیا دا یې څلور څلوېښت تقسیم پر څه شي باندې پر دوه سوه درو دېرش باندې دوه سوه څو دوه سوه درو دېرش اګه چیرې دا تاسو تقسیم کوي موږ ته به صفر اشاریه اتلس اته اتیا په لاس راشي صفر اشاریه اتلس اته اتیا داسې یو عدد به په لاس راشي اوس که چیرې موږ دا راونډپ کوو نو موږ ته داسې یو عدد لاسته راځي صفر اشاریه نونس صفر اشاریه نونس ګرام اوس موږ ته دا معلومه شوله چې دا صفر اشاریه پنځه ګرامه صفر اشاریه پنځه ګرامه پرسیپیټیټ چې لاسته راغلی دی نو دا په داسې صورت کې لاسته راغلی دی چې صفر اشاریه پنځه ګرامه پرسیپیټیټ لاسته راغلی دی په دې کې صفر اشاریه نونس انالایټ چې فیرس سلفایډ دی په مصرف رسېدلی دی صحیح ده زه داسې اوس نشم ویلی
چې دا 10 فیصد موږ وایو چې 10 فیصد په مصرف رسیدلی دی انالایت یا نمونه 10 فیصد په مصرف رسیدلی دی 10 فیصد زه وایم چې 10 فیصد انالایت خو ما اوس پیدا کړ 10 فیصد نو څومره دی 0.9 ګرام دی 10 فیصد 0.9 ګرام دی اوس په زه دا پیدا کړم چې نو 0 فیصد دا ټول نمونه به څومره وي 0.0% بنو 100 ګرام اس ایکس صحیح ده 10% ولې 0.9 ګرام دي ځکه موږ داسې ویل موږ 10% انالایت په مصرف رسېدلی دي او پرسپټیټ 0.5 ګرام راستره کړی اوس ما دا معلومه کړه چې 0.5 ګرام پرسپټیټ په 2 ګرامه انالایت په مصرف سره لاسته راځي نو خو دغه انالایت چې 0.5 ګرامه پرسپټیټ لاسته راکړي دا هغه 10% مقدار دی نو 0% بیا څو نه وي نو 0.9 کې ضربومه داسې لیکم چې ایکس مساوي کیږي په 0.9 دا به څو شي چې 0 ضرب کړي 9 به شي ا دا 9 په تقسیم کو پر چا باندې پر 10 باندې 9 تقسیم پر 10 باندې پر 10 باندې دا به مساوي شي په اوس موږ ته معلومیږي چې ټوله کتله نو څومره ده که دا 9 تاسې راواخلئ پر 10 باندې تقسیم کړئ نو انشاءالله العزیز موږ ته به 0.65 ګرام په لاس راسي 0.65 ګرام ټوله چې د سوال جواب حل هم دغه دی په سوال کې زموږ څه غوښتي وه چې ټوله نمونه چې ده دا نو 100 ګرامه ده موږ دا د معلومه کړه 0.65 ګرام یو وار راولاړ سپلمه د دوی مالیکولي کتلې ما دغه معادله مې ورته ترتیب کړه بیا مې د دوی مالیکولي کتلې ولیکلې وروسته مې دا ولیکل چې د یو مول دلته وګورئ دا ته ډېر حساب کوي دلته که ضریب درلودې بیا مې دوه دا تاچا ته ورضربوله اوس یې ضریب یو دی نو یو مول پیرس سلفایډ که د باریم کلوراید سره د دې ضرورت نشته چې موږ ذکر کړو یا د یو بل ایجنټ سره که په مصرف ورسیږي نو یو مول باریم سلفیټ لاسته راکوي پیرس سلفایډ یو مول اتاچا ګرامه کتله لري او باریم سلفیټ چې دی یو مول 233 ګرامه کتله لري ما داسې وویل مال که اتاچا ګرامه پیرس سلفایډ دغه سي په مصرف ورسیږي نو 233 ګرام باریم سلفیټ پورسه لاسته راسي اشنو کچیر موږ ته په سوال کې راکړ دی وای نو مناسب پر اشاره 15 ګرام لاسته راغلی ده نو کچیر پرسیپټیټ پر اشاره 15 نو مصرف په د اف ای سلفایډ څومره دی پیرس سلفایډ مصرف په څومره دی د دې د پاره زرا ولار سم تر په نو ستې مو کړ موږ ته معلومه سپه چې پیرس سلفایډ سی پر اشاره 9 ګرام په مصرف رسیدلی دی د سوال په شروع کې موږ ویلی و چې دا غسی پر اشاره 15 پرسیپټیټ چې لاسته راځي د 10% پیرس سلفایډ د نمونې څخه 10% په مصرف رسیدلی دی نو دا 10% څونه ګرام راغلی 0.9 ګرام نو زه وایم چې 10% 0.9 ګرام سي نو 0% به 100 ګرام سي اوس ما ته معلومه سوه چې ټول نمونه چې ده هغه 0.35 ګرام ده دا چې سر په خلاصه وي راځم سي د نن ورځې درېیم سوال ته چې په عمومي کټګوري کې 5 سوال دی دا 5 دانې سوالونه د ګرامیټریک میتود لپاره ما تاسو ته راخیستي دي پر دغه باندې بیا د خیره سره اکتفا کو دلې نور نو بیا د خیره ویلومیټریک یا حجمي میتود ته ځو په دې سوال کې سوال ته پلاش متوجه کیږو په سوال کې را کړی دی راته وای فیرس کاربونیټ اف ای سی او درې دغه نوم فیرس کاربونیټ دی دا یو مرکب نوم چې زه درته وایم هغه ځان سره نوټوي بل وخت نو باید ستاسو زده یم اف ای سی او درې فیرس کاربونیټ 0.15 په تعامل کې په مصرف رسېدلی دی 0.15 دی هر څونه نمونه چې موږ راخیستې ده د هغه ټولې نمونې څخه په هغه ټوله نمونه کې 0.15 پیرس کاربونیټ شتون لري صحیح ده خو نمونه مقدار نه دی معلوم چې څونه مقدار موږ ده خو دغه ناخالص پیرس کاربونیټ چې دی دا ناخالص ناخالصي څونه ده 0.25 ده
پنځه اویا فیصده فیرس کاربونیټ دی. دا په مصرف رسیدل دي په نتیجه کې 0.1 ګرام په اندازه باندې پیریک هایدروکساید. دغه سوال بیا تاسې هم صحیح کړئ. دا درې دي. پیریک هایدروکساید رسوب تشکیل سوی دی. تاسې اوس نو پیدا کړئ چې نوموړي تعامل کې لومړنۍ نمونه څومره استفاده سوې ده. دغه پنځه اویا فیصده چې موږ تاسې پیرس کاربونیټ پنځه اویا فیصده پیرس کاربونیټ مراخیستې نو څونه نمونه په مصرف رسوې ده، څونه نمونه مراخیستې رسېده. د دې نمونه پنځه ویشت فیصده یې دغه چې ناخالص مواد دي، او دغه چې پنځه اویا فیصده یې خالص پیرس کاربونیټ دي، دا ټوله نمونه مو نو څونه راخیستې ده. د دې سوال د حل لپاره بیا زه خپل هغه کار سرته رسوم، یعنې معادله باید اول وار موږ ته ترتیب کړو. د معادلې د ترتیب لپاره زه راځم لیکمه چې فیرس کاربونیټ نمونه چې ده اف ای انالایټ او لیکم کوم شی چې تجزیه کیږي اف ای سی او درې. جمع ماته په اصطلاح ایجنټ نه دی راکړی، ایجنټ د ځان ورته انتخابوم. مثلا فاسفوریک اسید کچیر سره یو ځای کوو، وګورو چې فاسفوریک اسید موږ تاسې ته فیرس هایدروکساید لاسته راکړي که یا په غالب ګمان انشاءالله لاسته به راکړي. ایچ درې پی او څلور فاسفیک اسید پی او څلور کچیره مستاسی پاسپوریک اسید چې یو قوي تیزاب دی دراواخلو د پیرس کاربونیټ سره چې د اوسپنې کاربونیټ دی د دې سره یو ځای کړو، نو په نتیجه کې به مستاسی ته پیرس هایدروکساید لاسته راشي. دلته او ایچ چې دی دلته څو دانې دي؟ درې. د درې اکسیجن سره به یو ځای شي. د څو دانې اکسیجن سره به یو ځای شي؟ د درې اتومه اکسیجن سره به یو ځای شي. نو درې اتومه اکسیجن او درې اتومه هایدروجن، دا درې او ایچ دغه درې او ایچ چې دي دا به د چا سره یو ځای شي؟ د پیرس څخه به پیریک جوړ شي، پیریک هایدروکساید اف ای په کوس کې او ایچ څو دانې ضرب درې جمع دلته کاربون سی او درې دي، کاربون ډای اکساید به ځینې آزاد شي سی او دوه به شي جمع یو اکسیجن خو دلته پاتې شو، یو اکسیجن دلته پاتې و، دا یې دوه. د فاسفورس سره فاسفورس ډای اکساید هم آزاد شي، دوه اکسیجن به فاسفورس سره تعامل وکړي، فاسفورس ډای اکساید به آزاد شي. اوس دا معادله تو کړئ، دا معادله هم توازن ده. دواړو طرفو ته د هایدروجن اکسیجن اوسپنې کاربون او فاسفورس د ټولو شمېر سره مساوي دي. ښه، نو په دې ځای کې بیا موږ ته دا خبره ثابته ده چې یو مول پیرس کاربونیټ تجزیه شو، یو مول پیریک هایدروکساید یې لاسته راکړي، صحیح ده؟ نو په دې ځای کې د پیرس کاربونیټ کتلې ته راځمه. د پیرس کاربونیټ کتله که چیرې موږ تاسې پیدا کوو، نو هغه د اوسپنې کتله خو څو وه؟ شپږ پنځوس. د کاربون کتله دولس، دولسو شپږ پنځوس دولس، دا یې شپږ شپېته، دوه پر واچو یې اته شپېته، اته شپېته او اته څلوېښت، اته شپېته او څلوېښت پر واچوئ یو سلو شپاړس راغله، نه یو سلو شپاړس. زه اوس ویلی شم چې که چیرې یو سلو شپاړس ګرامه یعنې یو مول پیرس کاربونیټ په مصرف ورسېږي، نو موږ ته به پیریک هایدروکساید څو ګرامه لاسته راشي. د دې مالیکولي کتلې ته حساب کوم، شپږ پنځوس خو دا دی، اکسیجن اته څلوېښت دی او هایدروجن درې دی، اته څلوېښت درې، دا یو پنځوس، یو پنځوس اوبه به پر دا باندې واچوو، دا یې شپږ پنځوس، یو پنځوس شپږ پنځوس اووه پنځوس او پنځوس دا یې څو، دا یو سلو اووه، انشاءالله دغسې به وي. او یو سلو اووه، یو سلو اووه د دې مالیکولي کتله راغله، نو زه هم که یو سلو اووه ګرامه یاد کړم دا به یو مول، نو هم یو سلو شپاړس ګرامه پیرس کاربونیټ که په مصرف ورسېږي، پیریک هایدروکساید به یو سلو اووه ګرامه لاسته راشي.
اوس نو کچيري مشته دغه پيريک هايدروكسايد 0.1 ګرام په اندازه لاس ترغلي وي 0.1 ګرام په اندازه لاس ترغلي وي نو زه وایم چې موږ به د انالایټ څومره ګرام په مصرف رسولي وي مشکل خو نسته ان شاء الله صحیح ده نو دا ډیره اسانه خبره ده بیا طرفین وسطین کوو چې طرفین وسطین تاسو وکړئ 0.1 به راواخلئ ضرب پرې کوئ په 0.14 کې او تقسیم پرې کوئ پر 1.2 باندې صحیح ده چې تقسیم وکړه موږ تاسو ته به د ایکس قیمت څو په لاس راځي تاسو دا تقسیم کوئ 0.18 0.18 ګرام 1.8 ګرام 0.1 ګرام زه وایم د 0.1 ګرام پیریک هایدروکساید د لاسته راوړلو لپاره دوند ګرام پیرس کاربونیټ ته ضرورت دی او موږ دا ویل چې 50 پیسه دا راخیستل شوی دی نو زه لیکم چې 50 پنځه اویا پیسه ده څو ګرامه کیږي 0.18 اته ګرامه کیږي 0.18 ګرامه کیږي صحیح ده نو وایم چې 100 پیسه ده به څومره سي زه خو غواړم چې هغه ناخالي څومره سره ګډ دي ټوله نمونه څومره ده نه نو په 100 کې به معلوموم دا دي په 100 کې چې معلوموي نو دا به څه شي دا به اکس اوس په تاسو 100 په 0.1 کې ضرب کوي او پر 50 به څه پوه کوي تقسیم کوي دغه به فیصد به د فیصد سره لاړ شي یوازې به ګرام پاتې شي یعنې موږ به داسې ووایو چې اکس مساوي کیږي په 200 سره تاسو محاسبه وکړئ اکس مساوي کیږي په 0.144 ګرام سره 0.144 ګرام ډېر اسانه دی انشاءالله موږ تاسو وکولی شولی چې موږ په دې سوال کې د 50 پیسه ده پیرس کاربونیټ اندازه معلومه کړو هغه اوله نمونه چې موږ د تعامل لپاره د ایجنټ سره انالایټ یو ځای کوه د انالایټ مقدار نو 0.144 ګرامه باید موږ راواخلو د 0.144 ګرامه موږ پیرس کاربونیټ خالص نه راخلو 50 پیسه ده راخلو صحیح ده خالص پیرس کاربونیټ باید څومره راواخلو 0.18 ګرام که چیرې خالص وي او که چیرې 50 پیسه ده وي نو بیا به موږ 0.144 ګرامه د پیرس کاربونیټ نمونه په دا تعامل کې په مصرف رسولی وي کورنۍ وظیفه مو دا ده چې تاسو په دغه درې سوالونو باندې غور وکړئ او حل وکړئ صحیح ده لومړی سوال مو دی یوه نمونه چې د کلسیم کاربونیټ 80 فیصده په ځان کې لري 80 فیصده کلسیم کاربونیټ یو نمونه راخیستې ده د تعامل څخه 0.15 ګرامه کلسیم اکساید چې دغه فرمولا ده تاسو د ټولې نمونې کتله پیدا کړئ اوس مې اخري سوال درته کړی ده پر هغه ترتیب لیږي دوم سوال دی کلسیم کاربونیټ 1.15 ګرامه چې په ترکیب کې 50 فیصده ناخالص مواد لري یعنی 50 فیصده کلسیم کاربونیټ وجود لري صحیح ده 2 ملي لیتر اچ سی ال تیزاب ته چې غلظت یې 0.15 نرماله دی ضرورت دی تر څو نمونه په تعامل کې په مکمل ډول په مصرف ورسیږي دا نو کوي پیچلی سوال دی تاسو خپل زور ورباندې ووهئ کوشش وکړئ چې حال یې کړئ که مو چیرې نسوی حلولی بیا به د خیره سره زما سره تماس ونیسئ په نوي درس کې بیا زه ځای پر ځای کړم او درته حل به کړم
دریم سوال دی د کاربونیټونو په یو ډبره کې 10% پیرس کاربونیټ شتون لري د 0.1 ګرام پیریک هایدروکساید د رسوب کولو لپاره باید 100 ګرام نمونه راواخیستل سي. صحیح ده؟ دا سوال هم تاسو چیش کې حل کړئ. نور منو پر لوی رب عز و جل باندې سپارم. دا خو نو زموږ تاسو څلرم درس وو. د دې هفته ښه وخت ولرئ. خدای تعالی دې وکړي چې تاسو به درسونه تعقیبوئ. د کورنۍ کار په جدیت باندې غواړم، په دې خاطر چې تاسو کورنۍ کار که چیرې ونه رسوئ نو زموږ تاسو د تدریسي بهیر د ناکامۍ سره مخ کیږي. نو دا خو د تدریسي بهیر په خپله د زنځیر یو کړۍ ده. که چیرې په یو ځای کې کړۍ پرېسي نو زنځیر بیا هیڅ معنا نه لري. دا زموږ تاسو زده کړه هغه وخت معنادار راځي چې تاسو هر لکچر وکتئ د هغه کورنۍ دنده په پوره صداقت ایمانداری سره ورسوئ او ماته یې راواستوئ. پر لوی رب متعال سپارم. ښه صحت خاوندان واوسیږئ. الله مو مل سه.